ګوري زما خوګو مسلمانانو ورونو هر سړی چې وای چې وای دا واسان دي چې په موټر ته ځي ګره غړوا مرداري زمونو خپل لم نه شي کولای دا خو ما وستا اسنان دي ولې ستاسو ته په خري رات وغم کم د بچوړي زوی وای چې دا اسنان دي ما دې په خدای سره قسم وکړه تر لو په دنیا کې سخت شي ته نه یا له ولې دا خبرې کوي دا ټول ورځ چې راځي ستاسو ته دی وغه ما زهرو مخيبه د مور کوز مو کاګه چې دور دور ته ګرځي د بچور کوس زامون د نه غیا یاله چې نو نه کوي ته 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 درې شي هم ته مو ته مو دار مو دار پسان مو غام ستاسو مو جان وغم خدای به مې واسر باندې ونه راځي ها ستاسو مو جان وغم ما دې په خدا قسم کې تاو مخې ما ته په خدا کې تیار تا ټول ورځ دور ولاړ دور ولاړ راډیو ته ټلیفون وکړ چې دې ته ټلیفون وکړ ته مردا کو څه یاله زې لونی چې ته خپل مور کو څه دور ته کوي ستاسو دې په خره وغم دا ورځ لري دا ما دې په تا کې څه څه په موټر کوزم دا ما چې مردا غږ ته ګرځې دوی ځاګه ته نه کوي یا زما دې په رفسره شو چې کړه سوداشي شي ګورو بیا وخت وسات